خون کی زغتن تعالی په نام درنوز زکونکو سلام په خیر اغلی هلمندای ما چې ټول روغو جوړو شيږي هغه ګران زکونکو چې ما سره ټولګی کې تاس خاصی زکونکو او استادې په خیر اغلی نو درس ته هم چمتوالې لری نوزوخ په پا لوست پیلو مخکې لدې چې خپل نوو لپاره پیل کوه آیا تاسو پیاتي مونږ په دې لوست کې د سپهاک له بحث وکړ مونږ په دې لوست کې چې په شپږم فصل که ستوند ولوت او ورستای لاسو د ماین یا لوزی د قطرونه په حکلمه بحث وکړ مونږه د ماین یا د لوزی قطرونه مو پیژند د هغې په قضیه باندې په هیدو او همدارنګه زراغله متا سوتم د هغې شکل هم ترسیم کړ ترڅو چې تاسو په همدغه قضیه باندې په سموتوګه او په هېګي دا زموږ د تری لاس موضوع از د کونکو سبایا ته د ونه او کما چې د درس په فایل کې مای ساسو کورنیدند د ولیدلې تاسو ټول خپل کورنیدند په سماتو غسر تر سوال او فرینز دا کاونکو هم دا څنګه خپل کورنیدند په پامکې هغه په سماتو غسر تر سوال ترڅو چې کومه سونه اونالري زموږ ته ملا تړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغوس خبرمن شئ نو زکهونکو ته لاس مو زکړې هو استادې پختنه اوسونه لره نه استادې چې ټولو اس محمد زکړې پختنه اوسونه لره نه نو زو زکهونکو خپل نووال واسط پیداو زمونږ نووال واس د ریاضي مضمون یا د ریاضي کتاب پی یو وبل برخه ده چې هغه څه شوه احصایه یعنی مونږ راځو خپل دنه نورځ په واسط کې وو مفصل پېلو او دا هغه مفصل کې به مونږ احصایه ولولو را به شوه احصایه هغه اړوند چې دا باندې په هیغو احصایه وبو پیژنو او همدارنګ مونږ باندې شو هغه مهم ټکی چې د یو احصایه د تر لاسه کولو لپاره مون ته اړین دي په دې باندې به هم وو په هیغو نو زه کوم کو راځي چې خپل واسط پېل کوم سمنګا لمرنای لوست په دې فصل کې د اطلاعاتو دراټولولو طریقې دي اوس دا هیڅ سیاس شریزه ځکهونکو هیڅ سیا مثلا زه تاسو ته یو مثال درکم ترڅو چې تاسو د همدغه مثال په درکولو سره د دې اسای په مفهم باندې پسماتوک او په هیڅ کلچتا سوغړې د خلکو نظرونه یا ویل شمکلچتا سوغړې د خلکو فکر د یو موضوع په حق معلوم کړي یا هم ویل شم چې کلچتا سوغړې د یو کار د ترسراکولو لپاره د خلکو رائے واخلی هم دغه شېده هم دغه احصایه ده یعنی تاسو غړې مثلا کلچي یو انتخابات په یو هیوات کې ترسراکيږي معمولا هغه خلک راضي دلته رائے ورکړي دا سمره چې په یو هواټ کې ځاړه زوانان کوچنيان ټول ژوند کې خو یوازې دلته هغه کسان راي ورکول شي چې قانوني سند پوره کړی وي یانه هم دغه کسانچه قانوني سن پوره کړوي د هماغې لومخه د دوې درازي ایسایې اخلي د دوې درازي هم دغه شمیرنه تر سره کوي او د پیل ترسيګي حکومت شخص زیاته راي اخیسته یا د همدغه ایسایې لومخه دوی د تا رسیګي چز مونږ د خلک یا د هواد دغه خلک چې دلتاستو اوستوګند دي د کوم شخص ته ډیره راي ور کړی ګرچې په یو هیواد کې ماشومان هم شته د خلک ته چې خپل زاینې خوازيدله انشيه مريزان هم شته خو دلته یو ځخه کسان راضي چې هغه قانوني سنې پوره کړوي هغه کولای شي چې لاړ شي راي ورکی نو زیرای ورکی د ټولو په نمایندګي دلته شکیږي دلته یو شخص انتخابی کې هم دغه کار د سشي پاسا ستر سره کیږي هم دغه کار د احصائي پاسا ستر سره کیږي وسره زو لمړنۍ لپاره چې د اطلاعو ذراتولو طریقې دي دا غولاسه اساسه ده کتاب د یو سولو واه تیاو منا تر یو سلاته تیاو مانی ځای لري د اطلاعو ذراتولو طریقې ما تاسو ته ویلې چې د یو کار په حق له د یو نظر په حق له د یو پروګرام يا هر سوي د هغې په حق له د سوتانو یا ډیرو یا ویلشم چې د خلکو د فکر معلومه ول یا ویلشم د خلکو د نظر معلومه ول تس شول کیږي همدغه احصای ده اوس همدغه کومیلار دي چې مونږ راشو د خلکو فکر معلوم کړیات سودانی لارشتون لري یا کومه تاريخی شتون لري چې مونږ وشو کول د خلکو فکر یا نظر معلوم کړو اسه د کوم کودل طبي لا بیل لا رشتہ مثلا زه تاسو ته یو فعالیت چې تاسو په کتاب کې ذکر شوې ده زه تاسو ته دغه لن ډول وې مثلا ایستاسو په ټولګي کې غواړي تاسو ته دلته یو تفریحي پروګرام جوړ کیا یو ورزشی پروګرام جوړ کړي نو کچې تاسو پام وکړي ورزش بلا بل برخه لري یا به شوم بلا بل دلته ډولونه شته مثلا فوتبال ده بسکټبال ده والیبال ده کرکټ ده نو ډېر داسې برخې شته خزه کوونکو وس دلتا بلا بل دا لونشتن لري نو کله چې ری شی یو مکتب دومره ډیر په هر برخه لپاره یو ځای ځانګړي کې هر برخه لپاره وسایل ځانګړي نو دا ډیر زیات سرمایه تمردیالري دا ډیر زیات هغه صاحي او ډیر زیات لوی صاحي تمردیالري نو یو مکتب تر دې هدف ورنیش کولای چې ډیره صاحو لري تر دې هدف ورنیش کولای چې د ټیمونه جوړ کې پر تر دې هدف ورنیش کولای چې سرمایه گزاریو کې پدیواني نو د حمدې لمالا تاسو د مکتب مدیر دی ته اړ دی تر سوچي د هغو سو 100 مشخص دولنه انتخاب کی 12 خنشي کولای خپل په زړه مختلف دولنه انتخاب کی مثلا د راځي د درې تنه یا ویلې شمه چې درې دوله انتخابي مثلا د والیبال انتخابي د فوټبال انتخابي او د کرکټ انتخابي وڅ دلتا دز شاګیردانو یا هغه غډون کوونکو اغه نظریه فرق کی دز داس دا نو داسې چې ټول غوړی رشي کرکټ لوبډلتا او ټول غوړی لارشي فوتبال لوبډلتا خو والیبال کې څوک نه پات کیږي نو د همدی له مال چې دا په دي شکل سره زین تلار شي او زین تلار نشي نو داس شي کیږي دا هم حغه بار خل میندزي هغه هم سرمایه چ په دې بندي شوې هغه هم یا پنګ چونه چ په دې بندي شوې هغه هم لمیندزي نو د مکتب مدیر د تآړ د ترسو چی استاس او معلومات را ټول کی سترسو استاس خوخه باندې پوهی چی تاسو کومې لوبدارته ډیر اړقمان دي یړ دي ریساس د خوخه وړه دي نو رازي استاس نه پخته نه کی مثالان تاسو ته تا وی چې تاسو راشي خپل ټولګيوال نه پښتنو که یا مثلا نه خپل هم راځي تاسو نه پښتنو که وی چې تاسو کوم ډول ورزش خوخیږي یا غړي په کوم ډول ډله کې اوسيږي او یا هم غړي تاسو همدغه اندازه د ورزش معلومه کی تاسو دوی تا چې تاسو په اونۍ کې څو ساعته غړي ورزش کوي یا کاچی ری راشی تاسو تاسو به حتما د یو وخت وي چې هغه ساسو درسي پروګرام یا ساسو د درس وخت نو تاسو نه هغه ته پوښتنه کوي چې آیا تاسو دیت چمتو یا آیا تاسو کولای شئ چې د رخصتی په ورځ د ورزش لپاره مکتب ترشي نو همدا شنبېله بې له بې پوښتنه تاسو نکي او ځان معلومات راټولئ مثلا دا کولای شي چې راشيخ په لسنف کې وټريږي او مختلف استاسو 111 كون کې استاسو یو ټولګیوال نه پښتنو کی او یا هم دا کولای شي چې د فایل په سرو دريږي او د سوتن په یا ویلی شم چې د ټول مکتب په نمایندګي سوتناوټا کې او د هغې نه پښتنو کی او یا هم دا کولای شي چې تاسو ته تا د ورقه کې ولیکي او تاسو هر یو کولای شي خپل ورقه امغه ورقه کې خپل دوخخه ورز شو لیکي او په پای کې ټول ویسی مدیر ته او مدیر به وګوري چې د کوم لوبډلې کاساني او ویلیشم د کوم لوبډلې علاقه مندان دی نو دي. تاسو وګورئ ځکهونکو د سبې لابل لاري په شتون لري چې مدیر راشي تاسو نه پښتنیو کې مدیر ته هم دغه اساس او اطلاع او رسېږي نو دا چې بیلابلل طریقي لري نو موږ وای چې د معلوماتو دراټولولو لپاره موږ بیلابلل طریقي لري مثلا رازی تاسو نه پختنه کوي دا شوه د دکمه طریقه ده دا شفاهي طریقه ده یا هم تاسو ته وای چې تاسو ټول خپل د خوخه لوبډاله یا ویل شم چې تاسو ټول خپل د خوخه ارزش په ورقه کې ولیکي یا ولو په خپل په ورقه کې ولیکي او ټول ماته راوړي دا کومه باندې با با دا لیکلې باندې او یا هم دا کولای شي نور او طريق وسخه ګټخلي مثلا دا کولای شي تجربه درشي سوداني لوبډالي وټا کی وای چې مونږ په خپل مکتب کې دوه والی بال ټیم لرو بسکټبال ټیم لرو فوتبال ټیم لرو کرکټ ټیم لرو یا هم نور ورزشونه وګوري چې دغه کسان یا دغه زده کوونکي په کوم ټیم کې ډیر شې کوي کوم ټیم کې ډیر غډون کوي یا د کوم ټیم غډونو کوونکي ډیر دي دی. نو ده بده همدي زه سهخه هم معلومه ولې شي چې دغه کومه لوب د لوبا دغه خوانزکي سوشلري ډير کډون کوون کې لري یا به له کومه لوب په دغه خوانزکي علاقه مندان لري نو ده هم دغه مثال سهخه مونږه دې په لړ تر سيګز د کوونکو چې مونږه د اطلاعاتو دراټول ول لپاره چې غوړ یو يساعد تر سره کوو په لابلې طریقه شته مثلا شفاهي طریقه شته لیکلي طریقه شته یا ویلېشم چې د ازمایشي طریقه شته او هم د رنګا نوري مشاهده طریقه هم شته یا مشاهده ویلېشم چې تجربې طریقه خاصه کونکو د دې لپاره چې په همداغه طریقو باندې پسمټو غو پوهیږي مونږ زه زمونږ تاسو ته یو مثال وړاندې کوم مثلا مونږ د داسې ځنې برخه لرو چې غوړو هغه کې احصایي ترسره کړو نو کومه طریقه به مونږ تدیر خوي چې مونږ وښو کولای هغه کې احصایي ترسره کړو مثلا یو طریقه هغه داوي چې زه راشم 600 په پختنه کوم چې 600 د کورنۍ عایدات میشته نه سمره دي یا 800 په بکور... کور کې عایدات میشته نه سمره دي نو دلته یو څنډه په دې کې ځکه چې ریشم د هرڅ د کوونکې نه د ټولګي په مخ کې پښتن او کم چې آی احساسو د کورنۍ عائدات په د پیو میاشت کې سومره ده دلته بزینس د کوونکې ما ته ځواب راکې او ځینې د کوونکې به ما ته ځواب را نکې دا ځکه چې کله شي د زین کورنۍ عائدات ډیر کم وي او ځکه د کوونکې د ته حاضر نشي چې ریش خپل د کورنۍ عائدات تاسو ته تا ذکر کې نو تاسو ټول په پوه شي نو هغه کول شي وازمه ته وي نو چې ما ته ویلې شي د ساسن نظر دغه اطلاع ته را ټول ول لپاره ځد کومي طریقې نه ګټه واخلم زدل تر اعظم د لیکلي طریقې نه ګټه اخلم دا ځکه چې ز تاسو ټول توای ما چې تاسو خپل د کورنۍ میاشتنې عیادت په ورقه کې ولیکي او په پا پای کې ز راظم تاسو ټول نو د ورقه جماوه ما او غی نو روسه زې اطلاع تر لاسه کول شه خوکه چې زراشمحارس د قانون کې كو نه پښتلو کوم نو دا حتما استاسو دین ټول ټولګوال باید ته حاضر نشي چې راشي خپل د کورنۍ عیادت ماته او وي او یا هم کچې ز تاسو تبل مثال درکم مثلا کچې زراشما تاسو ته وایم چې استاسو د ریازي مضمون نمرې 30 به استاسو د ریازي مضمون نمرې 30 به چې د قانون کې شته چې دلته پورې نمرې هیڅ دین متوسطه هیڅ دین کوم هیڅ یا لږ څه ضعیفو نو تاسو نو نظر آی ادالت تولز د كون کی احساسه تول تول گیوال دته حاضرېږي چې ری خپل نمرې ماتوي او کچېره هم دوی وشوي لایا وغوړي چوي حدودې په ذهن کې بپاتی نوي نو تاسو کولای شئ چې په طریقې هغه دا چې تاسو شې او کې تاسو ماتوي کې او ماته راکې زبغه غره مچ د هر یو دغه نمرې چې دوري زمزمن کې خسته وي سومره دي او یا هم کچې زه تا یو بل برخه تاسو ته مثال لر کوم مثلا کچې تاسو وګورئ د نوی زیګیدلو ماشومان او هغه وزن وسېړي مثلا تاسو وګورئ یو سیړنه او کې هغه سیړنه کې تاسو د نوی زیګیدلو ماشومان وزن 100 ډال پیدا کولای شي تاسو زې هغه ماشوم په ترازو کې ګډي هغه اندازه کوي دا 100 ډال یو کړنادا دا یو ډاغه طریقه ده چې تاسو زې هغه تجربه کوي یا ازمایي یعنی د ازمایښت طریقه ده تاسو تجربه د نځي هغه ماشوم په ترازو کېګدی د هغه وزن ګوري یعنی به لا به طریقې شته چې مونږه کولای شو د هغه په واسطه اټلاک راټول کو چې زراغلمزین تاسو ته نمونه واخیستم پوه شو چې دا کوم کو استادې فريد نو زه دا کوم کو مونږه راغلو خپل د نن او ورځې په واسط کې مو مفصل فایل کړ د احصائي فصل چې مونږه راغلو لمړنۍ لپاره مول واسطه چې د اطلاعاتو د راټولولو تاریخي به چیزينه تاريخي ماته ماتاسته نو واخسته مثلا شفاهي بانه لیکنه بانه او يا وایلې شما چینو ريبانه هم يا ازمايخت يا تجربه او يا هم د ليدنه او کتنه او دا سه نوري تاريخي هم شته ذ نو راز لوا اسمه ذکر او استادې پختنه اوسونځو نه شته نه استادې پختنه اوسونځو نه شته ستکون کولار بشو کورانه دند فلور اځ دا کوم کیسه سو کورنې دنده د داده چې یو صلاحات یوم په باندې په پای کې چوکمه پختنه راغلي هغه ته جواب وای تاسو ته دلته زینې طریقې درکړ شوې او هم دا رنګه تاسو ته دلته زینې سوالونه درکړ شو او تاسو نه غوښت چې هغه ته یو ځما یا دقیقہ لار تاسو په نخکه نو تاسو به هغه باندې فکر کوئ او دقیقہ لار به په نخکه نو دا زمنګ د نن ورځ د ریازي لو استور سوچ زرازم او تاسو ته د ریازي نوې لواستو لاندې کوم ټول په لوي سختم تاسو پرم تبل ترس د پیلوړاندی لنډه د مخلو